دا زما او د هغې رشته داری ده دا د هوا او د ډیوې رشته داری ده دا ستا بدن او د خولې رشته داری ده دا که د ګل او د وږمې رشته داری ده دا زما زړه او ستا د یاد تړون ګلسانګې د غنم او د ارې رشته داری ده دا او د ستا غم راته له هر یو غمه ګران دی دا ستا غم راته له هر یو غمه ګران دی د بچي او د ادې رشته داری ده دا یو متل دی چې سودا ده پر رضا ده یو متل دی چې سودا ده پر ازاده که دی خوښه وي کوي رشته داری ده او یا خو سم راته اظهار یا انکار وکړه څه بې خونده بې مزې رشته داری ده او چې خالی یم چې خالی لاس یم نږدې څوک نه را درومي نن سبا خو د پیسې رشته داری ده او د کاروان خټک ډک زړه د شپې سپکیږي د کاروان او د تیارې رشته داری ده د کاشف کاروان خټک دغه کلام انجینیر اسف ته په پښتنه مینه باندې ډالی.